السلام علیکم که تاسو غواړئ چې د عمرې په طریقه باندې پوه شئ هغه مهم معلومات د عمرې اړوند تاسو لاسته راوړئ نو دا ویډیو تر پایه پورې وګورئ ان شاء الله په دې کې زه تاسو ته په اسانه ډول باندې د عمرې طریقه واضحه کوم. عمره دا سنت طریقه ده او نیکبخته دي هغه انسانان چې الله جل جلاله ورته په ژوند کې حد اقل یو ځل خو فرصت برابر کړي. که چېرته څوک عمره وکړي واقعا چې لوی کار یې کړی ده دا د دین یوه برخه ده لکه څرنګه چې موږ تاسو منځونه کوو روژې نیسو نو په دین کې عمره هم یو مستقل یو عبادت ده چې مسلمانان یې انجاموي. نو ډېر نیکبخته دي هغه انسانان چې حد اقل الله جل جلاله ورته یو ځل په ژوند کې دا زمینه برابره کړي چې دوی لاړ شي حرمینو شریفینو ته او هلته د هغه په دیدار باندې سترګې یخې شي او د خپل ایمان بیا هم را تازه شي، خپل ځان لپاره د نیکیو تله لا هم درنه کړي، ډېر اجرونه او ثوابونه لاسته راوړي. نو عمره د دې باعث کېږي چې انسان خپل درجات ډېر لوړ کړي، خپل ګناهونه توی کړي او الله جل جلاله سره ایمان بیا هم را تازه شي. نو که څوک د عمرې اراده لري باید د هغه لپاره آمادګي هم ونیسي مادي لحاظه او له الله جل جلاله نه باید وغواړي چې الله ماته عمره را په نصیب کړه. او بیا که چېرته د چا وسه کېده چې آینده کې ان شاء الله د حج زمینه هم ورته برابرېدی شي، دا خو لاکه خبره ده چې مخکې نه سړی یو ځل عمره وکړي او بیا په دویم ځل باندې د حج ته لاړ شي، دا ولاکه یې تیار به بلد شوی وي او ان شاء الله هېڅ کومه ستونزه او مشکل به ورته نه وي. خو که څوک داسې وایي چې زه عمرې ته نه ځم، د حج لپاره آمادګي نیسم، دومره پیسې نشته، کوشش به کوم چې د حج لپاره خیر ده که 15 کاله وروسته که 10 کاله وروسته چې زه حج ته لاړ شم نو دا تر ټولو ښه خبره ده، ځکه حج له عمرې نه ډېر مهم ده. حج د اسلام یو رکن ده، یو فرض ده. ما تاسو ته ویل چې عمره سنت ده خو حج ګورئ فرض ده. څوک چې حج ته لاړ شي ایمان به مکمل شي او د حج په وجه باندې د انسان ټول ګناهونه سبحان الله معاف کیږي. انسان داسې کیږي لکه نوی چې له مور نه پیدا شوی وي. نو دا ډېر یو ښه پروګرام ده چې انسان عمره ونه کړي، غریب وي وایي چې د دې عمرې خیر ده د 2-3 عمرو پیسې چې زه غونډې کړم نو مکمل حج به پرې وکړم. نو دا ډېر یو ښه پروګرام ده، دا د هوښیار انسان کار ده چې دی د حج لپاره آمادګي ونیسي، ان شاء الله چې الله جل جلاله به ورته اسانه هم کړي. ګورئ چې څوک د یو عبادت نیت وکړي او بیا ورته هم نه رسیږي نو الله جل جلاله هغه ته د هغه عبادت اجر او ثواب ورکوي. دا زموږ ستاسو د اسلام ځانګړتیا ده. الحمدلله موږ ډېر زیات خوشحاله کیږو کله ناکله زموږ نیت کې وي چې دا کار کومه، خو د ځینې مشکلاتو له وجې نه موږ تاسو نشو کولی نو باید خفه نه شو. بعضې خلکو ارمان وي چې زه حج وکړم، خپل د وس مطابق ورته آمادګي ونیسئ، له الله نه وغواړئ. که تاسو حج و هم نه تاسو ته ګوري الله جل جلاله د حج اجر او ثواب درکوي، ځکه تاسو په خپله وعده کې په خپل نیت کې رښتینی یئ. نو باید موږ تاسو مادي لحاظه آمادګي ونیسو، معنوي لحاظه آمادګي ونیسو، له الله نه وغواړو، ان شاء الله الله جل جلاله زموږ ستاسو د حج او عمره په نصیب کې کوي. ځینې خلک دي هغوی عمرې ته بار بار روان دي، ښه ګوري چې په خپلوانو کې کونډې یتیمان او غریبان شته دي خو بیا هم د عمرې ته روان ده. موږ دې مسلمان ته دا مشوره ورکوو چې نه، ته مهرباني وکړه د دې پر ځای باندې هغه کونډ یتیمان، هغه بېوزله خلک چې ستا په خپل کلي کې دي محتاجه دي، اصلا څه ورسره نشته دي، یا قرضداران دي یا سخت مسافر دي، بالکل وضعیت یې خرابه ده، د دې عمرو په وجه باندې مهرباني وکړه له هغوی سره مرسته وکړو که دا ستا لپاره غوره دي. دې ته وایي فقه الاولویات. زموږ په دین کې کوم کار باید ډېر مهم وي، کوم کار ډېر مهم ده، کوم کار لږ مهم ده، دې ته باید موږ تاسو متوجه واوسیږو. د یو هوښیار مسلمان په حیث باندې باید دې ته متوجه واوسیږو او هغه کارونه وکړو چې هغه ډېر مهم دي. نو بار بار عمرو ته تګ دا صحیح نه ده. د دې پر ځای باندې باید موږ تاسو کوشش وکړو بنیادي کارونه وکړو تر څو ان شاء الله فقر له منځه لاړ شي، بېوزلي له منځه لاړ شي او د یتیمانو کفالت باید وکړو. دا تر ډېرو عمرو بهتره ده، افضل ده او ډیر مهم ده. راځو د عمرې طریقې ته. کله چې څوک عمرې اراده وکړي نو له هر څه نه وړاندې باید خپلوان هم په جریان کې واچي، له هغوی نه باید اجازه واخلي، بیا د خیر حرکت وکړي. که چېرته د پرواز مستقیما جدې ته نو باید دلته په افغانستان کې یا په دوبۍ کې که چېرته تیارې
الته نشست کاو نو الته باید د احرام خپل وتړي. احرام څنګه تړل کیږي؟ 2 صادرونه دي، یو صادر په وګرا چی او بل صادر لاندې تړي. کوشش وکړئ چې په کې لږ آزاد کیدی ترڅو بیا په احرام کې تاسو ته تګ اسانه وي. که یو کمربند در سره په کمربند باندې تاسو کولای شئ چې هغه لاندې احرام وتړئ او صادر وتړئ او دا بل په ځان باندې راواچوي. نیکر، زیر پیرانی دا هیڅ یو شی تاسو نشئ استعمالولای. تاسو اول باید حمام وکړئ، ولامبئ. چې کله تاسو ولامبل بیا تاسو دغه مکمل خپل لباسونه شیان ایسته کوئ، پړګی مړګی واسکټونه بوټونه تاسو ایسته کوئ او چپلقې عادي پښو کوئ. نو بیا تاسو راځئ او په مسجد کې یا په بل ځای کې چې تاسو ته هر ځای یو ځای برابر وو هلته تاسو 2 رکعاته نفل کوئ. 2 رکعاته نفل نه وروسته انشاءالله تاسو د عمرې نیت کوئ. د عمرې نیت څنګه کېږي؟ یا الله زه د عمرې اراده لرم، ماته یې اسانه که او له ما نه یې قبوله که. له هغې نه وروسته تاسو بیا تلبیه وایئ. تلبیه دا ده لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شریک لک. دغه زمونږ ډیزاینر ورور به تاسو دلته ولیکي، ان شاء الله تاسو به دینه سکرین شاټ هم اخیستلی شئ. نو دا به تاسو وایئ او څومره چې تاسو زیات ویلی شئ ان شاء الله په همغه باندې به همغه به ستاسو اجر او ثواب هم زیاتیږي. بیا تاسو حرکت کوئ جدیه ته چې تاسو ځئ نو هلته بیا په موټر کې کینئ او بیا به د خیر حرم ته رسیږئ. خو که چېرته تاسو مدینې منورې ته تللی نو بیا به تاسو له افغانستان نه یا له دوبۍ نه احرام نه اغوندئ، بس عادي په خپلو کالیو کې به ځئ، ځکه مدینه منوره کې عمره نه کیږي. هلته به تاسو ځئ مدینې منورې ته او په مدینه منوره کې به یئ. کله چې ستاسو هلته ورځې ختمې شوې درته ویلې چې ځو اوس مکې ته، نو بیا به تاسو هلته په لاره کې یو ځای ده هغه ځای کې تاسو موټر ودرېږي، نو انشاءالله هلته به تاسو د احرام بیا وتړئ. مهمه دا ده چې موږ تاسو باید د حرم حدودو ته بې له احرامه داخل نشو. یعنی مخکې له مخکې نه باید موږ تاسو احرام تړلی وي. چې کله تاسو هلته ورسېدئ کولی شئ استراحت وکړئ. ښځې به فقط دا مخ ښکاره کړي. که چېرته تاسو پوهېدئ چې د ښځه مثلا ځوانه ده یا ښایسته ده نو کولی شي هغه ماسک واچي، مشکل نشته د دې لپاره چې فتنه رامنځته نه شي. خو که عادي عامه ښځه وي نو دغه مخ به ښکاره کوي او نور هغه خپل کالي اغوستلی شي او سر هم پټولی شي، مشکل نشته ده. خو نارینه به خپل سر ښکاره کوي، پټکی خولۍ دا شیان هغه نشي اچولی. چې کله تاسو هلته ورسېدلئ که چېرته په آرام وئ او طبیعت هم برابر وو نو کولی شئ چې لاړ شئ مستقیما حرم ته او عمره شروع کړئ، عمره خپله تمام ته ورسوئ. خو که چېرته تاسو خسته وئ او نم شو کولی یا ډېر زیات ستړي وئ کولی شئ آرام وکئ او همدارنګه کولی شئ حمام هم وکئ، ځان به نه موښئ. شامپو، صابون او شیان تاسو نشئ استعمالولی، عطر تاسو نشئ استعمالولی، د خپل بدن ویښتان تاسو نشئ اخیستلی، سر نشئ پټولی او ښځه باید خپل مخ پټ نه کړي. نو کولی شئ آرام وکئ، خوب هم وکئ، پروا نه کوي. ښځه او خاوند یو بل ته نشي نږدې کېدلی، یعنی جنسي اړیکه او یا له جنسي اړیکې نه مخکې چې کوم حرکتونه دي دا په هیڅ وجه باندې هم نشي ترسره کولی. نو بیا به تاسو انشاءالله چې کله آرام وکړئ، استراحت هم وکړئ، نو بیا تاسو کولی شئ چې لاړ شئ حرم ته. حرم ته هلته چې کله تاسو لاړئ نو له خیره هلته یې شنه راډونه لګېدلي دي، شنه راډونه لګېدلي دي، نو هغه مستقیما حجر اسود ته لګېدلي دي. په کعبه کې هلته حجر اسود ده. نو حجر اسود ته تاسو چې کله برابر شوئ نښې دا ده چې هلته په دیوالونو کې جیګ شنه راډونه هم لګېدلي دي او ټول خلک هلته سلام هم کوي حجر اسود. نو تاسو به همغه ځای ته برابر شئ، له خیر له همغه ځای نه به تاسو خپل طواف شروع کړئ. 2 وارې به له کعبې نه تاو شئ، 2 وارې، صحیح ده. 2 ګردشونه به وکئ. کوشش به کوئ چې انشاءالله په دغه ګردشونو کې غلط نشئ، ډېر دقیق به اوسیږئ، یا تسبو باندې یا په ګوتو باندې یا مثلا ملګرو سره. خو دغه شمار به تاسو دقیق پوره کوئ چې نه درنه زیات شي او نه درنه کم شي. 2 وارې به دقیق له دغه کعبې نه تاویږئ. هره دعا هم چې خوښه وکولی شئ، د قرآن کریم تلاوت، ذکر، اذکار، درود، استغفر الله، هر یو تاسو ویلی شئ. فقط دغه حجر اسود نه نارسیده یو بل کونج چې ده دغه کونج نه واخله تر حجر اسود کونج پورې په دغه ځای کې به تاسو دغه دعا وایئ: اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. نور باقي کونجونو کې هر دعا هم چې وویلې نو پروا نه کوي. 2 ګردش هم چې تاسو وکړل نو بیا به تاسو 2 رکعاته نفل وکئ. هر ځای کې چې وکړل نو بس کفایت کوي. همغه شاوخوا هر ځای کې چې تاسو 2 رکعاته نفل وکړل یا نورو خلکو ته وګورئ چې کوم ځای کې ودرېږي تاسو هملته ودرېږئ، 2 رکعاته مونځ به وکئ. له هغه نه وروسته تاسو بیا راځئ صفا ته. له صفا ته چې راغلی له صفا نه به شروع وکئ، مروه ته به لاړ شئ، دا یو چکر شو. بیا له مروه نه به بېرته راشئ صفا ته، دا یې 2، بیا به دې نه لاړ شئ، دا یې 3، بیا 4، بیا 5، بیا 6، بیا 7. یعنې تاسو له صفا نه شروع کوئ
او په مروه باندې خلاصوي. صحیح شو؟ داسې بنه کوي چې رفت آمد دا تاسو یو چکر شمار کوي نه، تلل ستاسو یو چکر شماریږي، بیرته راتګ ستاسو دویم چکر شماریږي، بیا دریم شماریږي، بیا څلورم. نو تاسو به دغه گردشه چکره پوره کوي. نو کله چې تاسو د صفا نه شروع کړه ستاسو گردش په مروه باندې پای ته رسیږي. هلته چې ورسید نو له هغه نه وروسته به تاسو لاړ شئ سلماني ته. نو هلته دوکانونه هم شته دي او که خپل ملګري وي نو په خپله هم یو بل باندې سر کمولی شئ او یا یې خریلی شئ. که د چا ویښتان زیات وي نو نورې عمرې هم کول غواړي نو د خپل سر نه د یوې ګوتې د بند په اندازه باندې ویښتان ټول ویښتانو نه واخلي او قیچي دي کړي. خو که چېرته چا ویښتان کم وو نو کولی شي چې پاکي پرې راکش کړي یا ماشین پرې راکش کړي او مکمل پاک صفا یې وخوري. نو په دې سره ستاسو عمره پای ته ورسېدله او ستاسو عمره وشوه. تاسو به بس په حرم شریف کې یې، هلته به د الله جل جلاله عبادت کوئ. ډېر زیات احتیاط به کوئ چې تاسو نه چېرته ګناه ونه شي. ګورئ د الله جل جلاله په موږ تاسو باندې خاص فضل ده او هغه دا ده چې موږ تاسو که چېرته د نیک عمل اراده وکړو او بیا هغه نیک عمل ونه کړو بس موږ تاسو ته الله جل جلاله اجر او ثواب ولیک. خو که چېرته موږ تاسو د ګناه اراده وکړه، پوهېږئ که نه، د ګناه اراده دې وکړه خو هغه ګناه دې ونه کړه، تا ته الله جل جلاله ګناه نه لیکي. دا د الله جل جلاله خاص فضل ده په موږ تاسو باندې. خو سبحان الله فقط یوازینی ځای چې هلته د ګناه اراده هم ګناه شمارېږي هغه دغه حرم مکي ده. نو دلته به تاسو اصلا د ګناه اراده نه کوئ. دا داسې یو خاص ځای ده چې دلته هر عمل ستا په 100,000 باندې شمار ده. که ښه کار دې وکړه تا ته 100,000 وارې هغه لیکل کېږي، که بد کار دې وکړه 100,000 وارې تا ته هغه بد کار لیکل کېږي. نو فکر وکړه څومره یو حساس ځای ده. دا هغه ځای ده چې الله جل جلاله کله آسمان او ځمکه پیدا کړي له هغه وخت نه الله جل جلاله دا خاص ځای مقرر کړی ده خاص د خپل عبادت لپاره چې دلته باید د ذرې په اندازه هم ګناهونه نه وي. نو ګناه خو څه کوي، د ګناه د کولو اراده به هم هلته نه کوي ځکه دا هم تاسو ته لیکل کېږي. نو د دې په خاطر باندې بې حده ډېر زیات احتیاط به کوئ انشاءالله چې هیڅ قسمه ګناه ونه کوي. هغه که د خولې ګناه وي، که د سترګو ګناه وي او که نور کوم ګناهونه وي. کوشش به ډېر زیات کوئ چې هر رقم مختلف نوع عبادتونه تاسو هلته انجام کړئ، لکه سلام اچول، صدقه کول، اعتکاف نیت کول په مسجد حرام کې، همدارنګه د قرآن کریم تلاوت کول، همدارنګه ښې بهترینې دعاګانې دي لکه مثلا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. که د دې ذکر ده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، دا هم یو بهترین ذکر ده. همدارنګه استغفر الله واتوب الیه، همدارنګه استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه، همدارنګه سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد کلماته. دا هغه بهترین اذکار چې تاسو هلته کولی شئ. یعنی کوشش وکړئ چې عبادتونه په مختلفو بڼو باندې تاسو انجام کړئ. هغه که حتی یو چا سره په ورین تندي باندې ملاوېدل ولې نه وي. صحیح ده؟ دا هم نبی علیه السلام فرمایي چې تا ته صدقه شمارېږي. خو که په حرم کې ته دغه صدقه وکړې مطلب دا لکه تا چې 100,000 وارې دا صدقه کړي. سبحان الله، 1 ریال چاته ورکړې لکه 100,000 وارې چې تا ریال ورکړي وي. 2 رکعاته نفل کې لکه 100,000 وارې چې تا 2 رکعاته نفل کړي. صحیح شوه؟ قل هو الله احد، نبی علیه السلام فرمایي چې څوک وایي 3 وارې ووایي نو دته به الله جل جلاله د ټول قرآن شریف اجر او ثواب ورکړي. نو ته فکر وکړه چې په حرم کې ته دا ختم وکړي لکه تا چې 100,000 وارې دغه قرآن کریم ختم کړی وي. درود شریف هلته چې ته درود شریف وایې، په مدینه منوره کې به هم تاسو ډېر زیات درود وایې. چې ته درود شریف وایې که نه نو ته څه فکر کوې چې دا کم عمل ده. 1 وارې د درود ویلې الله جل جلاله به تا ته 100,000 وارې د درود اجر او ثواب درکوي. نو د دې په خاطر باندې هم تهجد وکئ، هم نفل وکئ، هم هلته طوافونه. دا یو خاص عبادت ده چې کله تاسو عمرې نه کولی نو فقط طواف دا هم اجر او ثواب لري. 2 وارې به له کعبې نه تاویږئ او په آخره کې به 2 رکعاته لمونځ کوئ. دا یو طواف شو. بیا 2 وارې طواف کول او په آخره کې 2 رکعاته لمونځ کول دا بیا یو طواف شو. نو دا طواف سبحان الله بهترین عبادت، افضل ترین عبادت. ځینو علماء ویلي دي حتی له مونځونو نه هم وایي دا ډېر زیات ثواب لري. ولې؟ مونځ خو ته بل ځای کې هم کوی شي، قرآن کریم تلاوت خو بل ځای کې هم کوی شي، صدقه بل ځای کې هم کوی شي. خو طواف د ځمکې په سر باندې بل داسې ځای شته چې هلته ته طواف وکړې نه. د دې په خاطر باندې چې کله څوک طواف کوي د الله جل جلاله بې شمېره رحمتونه هغه ته متوجه کېږي. د زړه له اخلاصه انشاءالله خپل ځانو ته هم دعاګانې وکړئ او مسلمانانو ته هم دعاګانې وکړئ.
ټول امت ته په ځانګړي ډول ان شاء الله خپل هیواد ته هم دعاګانې وکړي. دا خپل هیواد موږ تاسو ته ډیر زیات ضرورت لري، اړتیا لري. نو د زړه له اخلاصه د امن لپاره، د پرمختګ لپاره، د سوکالي لپاره، مشکلاتو د ختمېدو لپاره ان شاء الله د زړه له کومې دعاګانې وکړي. نو ان شاء الله دا ټول به رنګ راوړي او الله جل جلاله موږ تاسو ته خوشحاله ژوند راکوي. په مدینه منوره کې به تاسو مهم کارونه کوم کوئ؟ اول دا چې درود شریف به هلته ډېر زیات وایي، په زور به خبرې نه کوئ، په ادب او احترام به هلته انشاءالله ژوند کوئ. نبی علیه الصلاة والسلام سلام ته به ورځئ، الصلاة والسلام علیک یا رسول الله. چې کله نږدې ورغلئ هلته به سلام کوئ. کله چې تاسو دعا کوله قبلې طرف ته به مخ کوئ. نبی علیه الصلاة والسلام تر ټولو بهترین او افضل ترین انسان د ځمکې په سر باندې تیر شوی ده. هغه رقم انسان نه راتللی شي او نه راغلی وو، خو بیا هم هغه نه ګوره موږ تاسو څه نشو غوښتلی. دا په دې معنا ده چې غوښتل او دعا کول دا یوازې او یوازې د الله جل جلاله حق ده. یوازې او یوازې موږ تاسو د الله نه هر څه غوښتلی شو. نبی علیه الصلاة والسلام نه چې نشو غوښتلی، نو له نورو اولیاو، له نورو زیارتونو، له نورو خلکو نه به څه شی موږ تاسو وغواړو. نبی علیه الصلاة والسلام له موږ تاسو سره اوس کومک نشي کولی. یوازې او یوازې الله جل جلاله مشکل کشا ده او زموږ ستاسو سره کومک کولی شي او موږ تاسو ته هر څه راکولی شي. مدینه منوره کې به تاسو درود ډیر زیات وایئ او انشاءالله الته ستاسو یو منځ په یو زر باندې الله جل جلاله قبلوي. صحیح ده؟ تاسو چې الته یو منځ کوئ په مسجد نبوي کې، دا داسې ده لکه تاسو چې زر وارې منځونه کړي وي. همدارنګه په مدینه منوره کې یو مسجد ده، هغه ته مسجد قبا وایي. دا هم یو بهترین مسجد ده. په اسلامي تاریخ کې دا هغه اولین مسجد ده چې د دې بنیاد ایښودل شوی ده او دا هغه اولین مسجد ده چې د دې بنسټ او تادو نبی علیه الصلاة والسلام ایښی ده. په نږدې فاصله کې ده. تاسو هلته انشاءالله یو وارې لاړ شئ او که هره ورځ لاړئ نو دا خو به ډېره زیاته غوره وي. نو هلته انشاءالله لاړ شئ. نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمایي څوک چې مسجد قبا ته راشي 2 رکعاته نفل وکړي نو الله جل جلاله به ورته د یوې عمرې اجر او ثواب ولیکي. نو دا هم ډېر یو افضل ترین مسجد ده چې اسلامي تاریخي پس منظر لري. ځکه دا څومره مساجد چې تاسو وینئ د ځمکې په سر که نه، نو په دې ټولو کې اولین مسجد چې دا اولین مسجد قبا ده. نو انشاءالله هلته لاړ شئ او د اسلامي تاریخ ځان ته رایاد کړئ. هلته انشاءالله 2 رکعاته نفل وکړئ، بیرته راشئ. مدینه منوره کې چې څومره هم تاسو درود زیات ویلی شئ انشاءالله دا به ښه وي او په دې سره انشاءالله ستاسو هغه مهمترین عبادتونه ترسره کیږي. کوشش وکړئ چې انشاءالله له دې ښایسته سفر نه یو څه عبرت، یو څه درسونه واخلئ. زموږ ستاسو عبادتونه فقط په شکلي ډول باندې نه دي برابر شوي، بلکې دا په دې ډول باندې برابر شوي چې په موږ کې تغییر راولي. تاسو هلته وګورئ خلک په څومره آرام ډول باندې عبادت کوي. تاسو هم په خپل عبادت کې انشاءالله تغییر راولئ. خلک به تاسو ووینئ چې خلک الله جل جلاله لپاره څومره ژاړي، څومره په اخلاص سره عبادت کوي. تاسو هم انشاءالله دغه اخلاص په ځان کې پیدا کړئ. خلک به تاسو وګورئ چې څومره د خیر په کارونو کې یو بل نه مخکې کیږي. تاسو هم انشاءالله دا رقم په خپل ژوند کې د خیر په کارونو کې انشاءالله یو بل نه مخکې شئ. څومره هم چې تاسو دعاګانې کولی شئ انشاءالله د نورو خلکو لپاره ملایکې به ستاسو لپاره دعاګانې کوي. الله جل جلاله مو عمره او ټول عبادتونه قبول او منظور کړي. السلام علیکم ورحمة الله.